چرته ده د قام د درمان چرته ده سر چتری نظر کله هغه ځوان چرته ده ستاسو جنازو کې قتل عام شو کنه ظلم د جماعت په در او با مشو کنه جبر مقدم دنیا د قام شو کنه تاسو احتجاج کو ولی ستاسو در اختیا ویلو توان چرته ده په تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته ده ستاسو په زرګونو میاندې پورې شوې که نه خویندې په جړا جړا رنځورې شوې که نه کونډې په خیرات غوښتو مجبورې شوې که نه تاسو احتجاج وکړو ولې نشته ګجو خان او بارکو خان چرته دی تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی ستاسو په جنګونو بمباري وشوه که نه ستاسو په جرګو کې خونریزي وشوه که نه ستاسو د حجرو بې حرمتي وشوه که نه تاسو احتجاج وکړو ولې کوم دی ملتان خان او عجب خان چرته دی تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی کور ته دښمنان در ننوتلي دي که نه ستاسو یې په غوږ شپېلې ایښلي دي که نه ستاسو یې خوبونه تختولي دي که نه تاسو احتجاج وکړو ولې نشته د جندول او عمرا خان چرته دی تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی قام د مغل خیلو وزارت دی او که نه دلته هر تور مخی زمونږ پلار دی او که نه دلته د شینسترګو اقتدار دی او که نه تاسو احتجاج وکړو ولې راولی سرتور مولا مستان چرته دی تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی اباسین صاحب دلته کې وګړې په ځان شوي دي که نه خلق د قیامت په ارمان شوي دي که نه دلته کې زمري ګیدړان شوي دي که نه تاسو احتجاج وکړو ولې ویښ چې پښتانه کړلې خوشحال خان چرته دی تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی ما ته د رښتیا ویلو هر مرام معلوم دی ما ته د منصور او د سقراط انجام معلوم دی ډېره مننه.